مونږه خلک وایو چې بدل به الونو په دې کې به زمونږ عزتي که مونږ له چا سپیړه راکړه نو مونږ تر هغې پورې خوب نه راځو چې سپیړه هم چاله نه وي ورکړي. که مونږ له چا مثال څه نقصان وکړو نو تر څو چې هغه له هم هغه نقصان نه وي کړي نو مونږ له خوب نه راځي. مونږ وایو چې بدل والو نو په دې به ماته عزت ملو شي، په دې علاقه او په دې کلي کې به ژوند تېر کړم. د الله د پیغمبر حالت ته وګوره چې پیغمبر علیه السلام سره یهودي زیاتې کړی و، لبید نوم یې و، او کوډ یې جادوی پې کړی و. پیغمبر علیه السلام ته ډېر لوی تکلیف د هغې د وجې نه رسېدلی و. وروستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله پاک خبر کړو چې دا څه شوي دي، دا د یهودي دغه کوډ یې منترې کړی وي او په پلان کې ځای کې یخې وې. نبی علیه الصلات والسلام د هغې دپاره صحابه کرام مقرر کړو، هغه جادو مادو ختم شو، الله نبی علیه السلام له شفا ورکړه. صحابه په دې کوشش کیو چې دا سړی معلوم کړو چې دا څوک دی، ځکه د الله د پیغمبر بېدبي کړې ده، بد اخلاقي کړې ده، تکلیف یې ورته رسولی دی. نو دې سړي سره ګورو دی چاپیکو دی وجنو. نو ګوره دا د بخاري او د مسلم شریف روایت ته چې پیغمبر علیه السلام نه هغه سړی خاو او نه صحابه له اجازت ورکاو چې ګنې تاسو په ده باندې لاس اوچت کړئ. ته ګوره وته اما انا فقد عافانی الله، پیغمبر علیه الصلات والسلام وی مالا الله شفا راکړه، زه خو الله ښه کړم، هر چې ځی ما نو زه د هغه تکلیف نه الله راوباسلم. هغه چې هغې راباندې کوم جادو مادو څه کړي و د هغې نه الله ښه کړم که نه زه وکرهتو، او زما دا خبره نه ده خوښه، زما دا خبره په طبیعت باندې برابر نه ده ان اثیر علی الناس شر، چې په خلکو کې فساد خور کما، په خلکو کې شر او جګړه خوره کما. لکه مطلب دا دی که زه اوس وایم نو ملګري به پاسي هغه سړی به وژني، کیدی شي هغه سره ملګري هغه په دې ګزار به کوي دغه ځای کې د هغه د ټبر خلک به. نو نبی علیه الصلاة والسلام وی چې زه دا نه غواړم، بس ملګرو ته یې نه ښو. د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق دا و چې د خپل ځان د پاره د هیچا نه بدل نه اخیستو. که ځان ته وله چا کنځل کول، نبی علیه السلام د هغې جواب چرې په کنځلو نه دی ورکړی او نه یې بدل اخیستی دی. که ګزار پې چا کو، نبی علیه الصلاة والسلام ګزار چاله نه ورکاو. که بد یې کولو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذات سره، نو نبی علیه الصلاة والسلام د هغې جواب نه ورکاو. لکه په احد کې مثال چې نبی علیه السلام زخمی دی، صحابه کرام زخمیان شوي دي او ډېر شهیدان شوي دي، او ابو سفیان چغې وباسلې واواز یې کو آیا افیکم محمد، آیا په تاسو کې محمد صلی الله علیه وسلم شته، ژوندی دی او که نه مړ دی. پیغمبر علیه السلام بیر دې جواب مه ورکوئ، هغه خوشحاله شو. تاسو کې عمر صاحب شته، تاسو کې ابو بکر شته. صحابه ته یې بس دا د یو سړي ذکر کوي د یو بنده نوم لی، خاموشي کوئ. خو چې کله د اسلام خلاف خبره وکړه هغه د ډېرې خوشحالۍ نه چغه واله وی اعلو هبل، هبل زنده باد، هبل ګټلې ده، هبل مونږ له فتح راکړه. دا خبره د شرک وکړه، دا خبره په اسلام باندې حمله وکړه، دی د الله خلاف ډېره ناروا وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام وی جواب وله ورکې اوس چې الله اعلی و اجل، الله اوچت دی، الله لوی دی. د دیر وان شرکی کلمه په جواب کې د توحید کلمه د وحدانیت کلمه ته وایې، بیا غوې وی لنا العزا ولا عزا لكم، زمون عزا شته او ستاسو عزا نشته، عزا زمون مرګری ده او ستاسو نه ده. صحابو ته وی جواب ورکې الله مولانا ولا مولا لكم، زمون الله د ستاسو نشته، مون سره د الله مرګرتیا ده. او مشرکانو نو مقصد می داو چې کله د نبی علیه السلام د ذات خبره وه نو ورته یې وی سوایه مې به خیر دی وګوره وته نو په دې ځای کې